ولی دا پی خبر دا تنها دای تا خو یو پاکستان دای ولی پا لاہور سے تقریب نستا دا شاہ دای ولی پا پینڈیو کی سلاباد و کراچائی سے نستا تا خو یو پاکستان ولی دن تدوائی میں دیدا نن دا سیمنٹ او دا قومی سبلی غڑی دن تو یو اجلاس ولی نرا بستا دو اپلاران سرناس تا تاسو ولی یو آج دے جاتا مون اسٹیج باندې دس خبر نور نکاو پارا نور احساس درکم کی دیشی درد دیرو غم زفل مندو مندو و پلارانو و غرنو پزرک سے بلخا کسی پراتی چپ خلیش دا ظالم لفظنا جملے یونیم سر کسان شہیدان شد ظالم جملہ دا سلوی غم یہ پیسو الفاظ سے سر رحمت کرے مون بے وس خلق دا خپل غم دا اظہار دا پارا جملے نمی دو او ظالم جملے زمون دلو یلو یو غمنو تب سرا وڑو وڑو ٹکو شوز ہم چدا خبر کیجی یونیم سل کسان معشمان شہیدان خل ودا دلو ایچ بار بار دا جملہ ری پیشتو کافی ندا بار بار دا جملہ دیر اکم زوری او ناکافی وشتے سنگا تم رمو غم بیو جملہ شخا لکھیا دائی دلتا گنش نس کی جیری ہم ناستی عمر یہ پیر کو باید دوی خبر کری ہوئی چھ دوی چھو زوانان سلو گوا پشتنو مانے آمد ہو کنو نو شو لڑیر وقت وشو ما شمانو ننچرتا پہ دیدل لڑی کری خلق مطلب فلاسونو باندې ګولو نه تیری مونږ ولې د څه په ګولو نه پاسه ګولو نه تیری اما زمونږ هر غم په ورکه تور وي اپستانه خپل سره راوړ چې سر ژبیر وځي ما په وزیرستان شي په قرآن در خلاص کړو د ټوله دنیا ته داسې ماشومانو ټکړې هم یوه کوجې ته مونږ اچولې چې هغې عمرونو په دوه کاله لکم په پاکستان شي د کشمیر د اظهاري جهدي دپاره ورځ شته دی د ای پی ایس ورځ کامی چوکی پکار وا چھ دوئی پی سندرکش اناؤنس کرے چھ دولت دوار صرف پر دوشتو آ جائے نوشتو آ او تدلی واقعی پہانات ماندے تو ہیدل دیر آسان دی کسو تدوار در اصول نسو آ وقت دیو سر ویاد کی صرف ہر خبر یو خبر بد دوی د طبیعت نه بهار نه کو دغه زه اخلاقی جواز نه
خو سوالنا هم دې روښه دي دې سوالونو کې بلما سوالونه داسې دي چې په خپل ځوابونه دي زه څه ځواب وایم اسوال نه چې اسوال کله خپل پوره کېدو ته هغه الفاظ رسېږي په زړه کښې دننه یو جواب درته میلاو شي خپل دا ای پی ایس په واقعې باندې ډېر سوالونه پورته شوي دي جواب نه دی ویلی شوی خو تر اوسه پورې چې کوم ریسپانس ملوي هغه په دې دردونو باندې مارکو دوډولو والا کار کوي یعنی جنرل اسد درانی وایي کلکټل ڈیمینج ولا چې دوی په دې ای پی ایس واقعیا باندې خبرې نه وای کړې هم دا چې څه یې وویل دا خې هم تر اوسه پورې ښه نه وویل ټیک یې نه وویل اخوا دخوا د احسان الله احسان تصویرونه لګېدلي دي او په منځ کې د شهدا تصویرونه دي ولا مچت خو نه خوري مچت خو نه خوري د دوی تصویرونه ده دومره نږدې د دوی تصویرونه هم ځانونه مونږ ته بس کوي چې دوی تصویر مونږ ته څه لري د دوی تصویرونه په پیدانونو کښې ایږي زه په دې اوله سره به د بل سټیج نه مې یو ځل دا خبره ضرور کوم دلته نه مې کوم چې دا احسان الله احسان ته درته وساته خو که ستا دا عدالت نه زموږ دا انسان تمې ختم شوې په والله ستا د جیرشي نه دی مونږ پښتانه په خپله راوباسو دوا کون کی نام یہ چاہ نو فضل اللہ من پشتانا دے وست وینو بولا پکھبر کے بدل رکھما پکھبر کے بدل رکھما دا زمون دردنا دلتا پا الفاظ پا نزوک نشکم اولئے خام احب امریکا کی انتظار مولا ایتا تھا کدا انتظار ختم شو بیا عملی کار ضروری تھی یا بیا تکر ایتا تھا نو بیا مختلف ملگرو لو بدر سے روانا دا چھے یعنی سوک سوک یاد کم زب دے سٹیج پانے دا خبر ای دا وقتونا وڑو کی دی دا غمونا دیر روی دی دوزرا سلرم کالو انتخابات وشول تو مشرف دور و نہ ہم اقبال نہ رواق نہیں ہو کسا کچھ لکھ دیتا سبق دا پارے ہوئے ولکو بھی خزانہ خالی دماغی شروع چھو ماحول جو چھو ولی اپریشن نے اپریشن و شروع ڈالر راز بر پہ 2004 شدا خبرہ کے دلہ چھو کو بھی خزانہ خالی 2006 شدا خبرہ نو چھو چھو خالی ہے کمہ طرف اٹھا کشملا چاہ پہ خبرہ نو چھو دو سر آتم چھو الیکشن وشمن بیا بیا یو هغه وخت بیا اخبار نه راواخلئ لیکلي دي کومي خزانه خالي او بیا دماکې شروع شولې او بیا دلته د اپریشن اعلان وشو په سوات چې په وزیرستان چې رایندات رایراس ته پشنونه وشول ډالر راغلل خبر نه شولو چې خزانه څنګه ډکه شوله په 2013 کښې اخبارونه پراته دي دا ټول ما ځان سره ایښي چې دهشتګردو پرې کمر توړ دی بلې داسې حالات نیږرئ خبره ختمه څو خبر نه شولو چې خزانه ول خبره باندې څه وشول 2013 بیا الیکشن وشو الیکشن چې وشو بیا اخبار دا زما سره یخ دي زه په داسې ځای نه راغلی یم چې ځای نه وکړي ما دا ځان سره راوړل 2013 نوی حکومت راځي بیا وایي چې کومې خزانه خالي 2014 دلته واقعیا شروع کېږي بیا دا ګلان دا لیدل کېږي بیا پېښور ونړېدو بیا پېښور چلې وکړې بیا دنیا وارېدې لویه خوبه جوړه شوله ویې ویل اپریشن رد الفساد ضربعظم شروع شول موږ پرې خبر نه شوو چې دا خزانه ول خبره په منځ کښې چېرته ورکه شوله
دکش ولا دالر راول وزرا اتلا سب سے بیا دعوا کی رشی دشت گردوں کے کمر توڑ دیئے ہو آگا دہا بیا الیکشن کی بیا وائل کی رشوے رحمت بیسے پڑھنے کی قومی خزانہ خالیے بیا دلتا پاو رکزائی سے خلق پلول کی اور بھومن باندے بیا لکھو سفا پخاو رکھے دا تاہیر داول واقعہ کی بیا دلتا پاندے مندر رشن کی زمان نہیں ریش دا تاہیر داول دا چھوڑ پخوا شناس دا زلاس روانو ندو دکور چلی اگا من نیچی کولی خدا تا نجلو با خطا شوی با دل تا پشتنو تا اتفاقی کی حد کرو دل تا دنیا تا دیر فبر شوی وی چی تا هم ستا چی سوک منگی را چی کلا شوی دا پشتانا دا پکا ہی ستا باند پا خفل خاورا جن نواری فیو صورت کی نواری ہم که کم شکل بھی نواری ہم کا کم لباس بھی نہیں ہوئی من دا ترہا کرے مخالفت دا اول ورد نکڑے تر آخر کرے رکھو من دا ترہا کرے خلاف مزاحمت دا اول ورد نکڑے تر آخر کرے رکھو دا سوالونا دا جنن سوالونا ادھنا ببلا جوڑی شی ہو بخوری خلق ولی دا پوئی بھی دا سوالونا بواتا بلا شی تا بلاگنہ نے بلے خلق بخری تا پکار دا چندن جواب ہوئی رشی دا دلتا دریاست سمر پیسی اخستی دی دیش جن سر شو آگر سڑون دے او دا معشومانو خبرہ معشوم کا پدری دنیا سے لا جائز مر دے بے گناہ مر گناہ بولے پا دنیا سے کہ مم چاہتا نہ بولے مم خود تروس پردہ نہیں بھی دی چھ پلان کئی پلان کئی پلان کئی دا جسو پوری مم خدا خبر نہ دکھے مم خدا رکی دی دی چھ احتساب دے وشی انصاف دے وشی ولی وایو دا من تا پتا دا دا ما شمان پہ احتساب آنے ہم نرازی جا کہ دیش تا احتساب ہم زمون دا مند پر رلو شد در چکم بیا بیا ہم پاکش خوچ ترسو احتساب نکی نور کی جی یو مور درد پی جنیا دا بل مور درد ہم شمار لے جی دا چې کوم په پښتونخوا کښې جنګ روان دی وار وار انټیر دا دنیا یو جنګ دی وار انټیر دا د دوی لفظ دی ولې مونږ قبول کړو چې وخت دي تا دا لفظ ادا کړه هغه دی دا وار انټیر دی دا وار اکانمي وار د دغې په بنیاد باندې دیر سے جو شوی کی دیر پو بخشنا سروائیو دیر یک شرمیزو پتنے کی صوبہ دے مجھتا پشتانا دا حیاء دا شرم خلق جو ایسے یکو بابکو رو 2003 اول پیخور سنگا وہ 2018 اکھی سنگا دے 2003 اول لاہور سنگا وہ 2018 اکھی سنگا دے نوشکو بدا منزکا تاور وکو رو چلان دے ہاں خائل شی مون پا دلیل ہم خبر اپنے خودنا چی دلیل کو ہر سوک لگی مون کو ڈائریکٹ زمینی حقائق کے وقت وحی مون کو ڈائریکٹ بھیری خبر رکھو تا تخت تصوک ہوئی لی مون کو اتوائیو کبھی شن کی اڑکا ما پشر آوکا گا کم میں زام دی مار آوکا گا سوک میں اتر آوکا گا وہ انسان چالا بکری لی ونڈا والا کی پرشار کی خبر دا بیانیاں منظور خدار دے پاکے خدا دے دا دا شخصیت مفتاجہ ندہ کسر دے کسرم دا شخصیت مفتاجہ ندہ دا بیانی مفتاجہ دا ہم پتے ناس تو کسانو شد سوک را پاسے و رفتیہ دے ہوئی پو اللہ دا ایتا خدار دے رفتیہ خدار دے شخصیت دنی خدار رفتیہ خدار دے ولی کرشتیا راشی بیا کاروبارونه بندېږي موږ ولیدل کاروبارونه بند شول ډېر د رښتیاو مقابله په دروغو روانه ده
راځي کولای ورته بیا پټایو ځکه څومره کولای شي کوای وخت پر ډېر نه نشته خبرې ټولې نور منګرو کړی دي هو پښتانه دې ځانونه یوازې نشته اوس ټول ټول یو ځای هم کا په باجاوړ ډماډوله باندې بمباری شوې ده هم کا په وزیرستان شوې ده هم کا په سوات شوې ده هم کا ایف بی ایس واقعیا شوې ده دا موږ یو بل نه بېخي جدا نشو یاره تاسو نه یو تپوس کوم هلته په دې فاټاک کې بمباری کېږي او عام خلک پسې وژل کېږي د پاکستان فوج د هغې دعوه کوي چې پاک فضایه کې کامیاب دی ده اور دلتا پیخور کے پا آن اولوسی مجھتو نقشے دماغی کیری پشتانا مجھو کیری آئی تا ہم دلتا ہم او دوا کیری چیچی پی پلان کی پلان کی کسا دا بلا سر رئیس دیگی کلی ممتا تا دیر رو لکشو فرق تی نشوا دیگی دلائی پا والا داسنو آئی داسنو آئی کی اگا پشتوکشو یو مطل دی چا دیری نو لکی چی تا دلوی مسئلہ دا دا چا کور نراشا جمتا کور نغلا کیش ماشومان د سپیرونه مين دلته په ولاد د دل خاصې دي ماته ما ویل هم چې خلکو ته به اور یک ټینګ بشکاری لیکن ما هڅه تپلې وکړلې چې دې ماشومان د سپیر په مخ سره د تپلو سره راځي څنګه سم دا دلته په کورسو کې یو یو کس نه د هر پلار سره د درې درې روحونه ښکاري چې ولاړ دي نن راغلي دي دا ټول راغلي دي دلته اوري دلته ناست دي دا صرف خبرې نشي کولی ستاسو سره دادا بلا پشان شکرو نہ ہو گئے دادا بلا پشان شکرو نہ سنگا دا سان سن نجد ساتھ مون کو کر کیجی اما زمان پو وزیرستانی دے جاکے ایو کو دا چرگائی دا برگائی ورو رو دیکھا نا نو دا گیویم چی دا سنیان چوکیو کسیمی اگر سان سن نجد ساتھ دن مختلف و سوچون و خلق دن مختلف و نظریو خلق دا مختلف یعنی دا سی چی بیکی میچپ نجوریشی اگا پا یو زی که ناسته ای نشیده من بس سوالا نمور تاسو درکو ولا خبر کو من ویل تاسو بڑی رکوی من بندش کو خو صرف آخر پیغام دا درکو چی دا ای پی ایس شهدا فورم ٹولو مندیو پلارونو بندیو تا ډېر په تام زړه سره ډېر په شعور پوهې او عقل په سوچ باندې تا خبره مونږ ټول پښتانه د پي ټي ایم د پلیټفارم درته کوو چې مونږ درسره یو هم چې سخته کیسه لري پټه په وخت کې به راته کوي چې دا کیسه سخته ده دا مهال سخت دی ای نشنه مونږ پته ده چې ته په شا صرف راته ودره تماشا یې کوه زه درته ورځم ستاسو سټیج وی هم ستاسو د خوښې او ستاسو د طبیعت مطابق به کیږي دلته نارا پته نه ولیده چا ولګوله خو زه د ټولو نه چې د ایبلیس ته ولیدلو دا هم دا دغه وه چې دلته به نارا نه لګېږي او ولګېدل په باندې زه بخښنه وایم د خپل کام مختصر کیږي من ډېره لویه لویه ژمنه د خپل کام د خپل وطن خلکو په مخ کې ترکیږي من ډېره لویه وي همیشه به همیشه به موږ ستاسو د پښتنو په منځ کې ډېر په داسې ګورئ چې لوی به نه وي چیټي به وي ملنګي به وي هم که کله د دښمن مخ ته مو موږ کتلو په ولا زموږ سرونه به نه وي موږ به هلته بې ټیټ نه ووینئ دا مو واده ده له ځان سره
پښتو پلیټفارم باندې په یو ځای کې هم دا ونه کېږي. او که چېرته د تحریکو یو لوی درنه کوله یا کمی درنه کوله یا لوی درنه یاخلو چې تر څو پر دې ځای کې ډېر پرمان نور هم باشمول نور مطلوب کولس د اف پی ایس شعرا فورم دی وی چې موږ یې مطمئن هغه درته مو واسي دې سړي ته وایي هغه استاد لا دې سره یې مطمئن خدای دې تاسو ته صبر در نصیب کړي خدای دې دوی دوی ته په جنتونو کښې لوی لوی مقامونه نصیب کړي ستاسو هر وخت په دې سوشل میډیا باندې چې دا ویډیوز د 2014 او بیا په نورو یادونې ورځو کښې موږ وینو هغه ډېر د غم نه ډکې دي خو دا هم زه په ډېر په دې باندې هم ویاړ محسوس کوم چې 2014 چې واقعا کېدله هم منظور په احتجاج زما دا ملګري ګواه دي چې هلته موږ په یونیورسټي کښې و د خپل وس مطابق احتجاج مو هغه ورځ هم کړی دی او چې څومره هم وس زیاتېدو دومره به دا احتجاجونه زیاتېږي نن صرف د ای پی ایس شهدا فورم سره اظهار یکجهتي دپاره په ټول ملک کښې پی ټي ایم دا دعا تقریبونو اعلان کړی و نو همیشه به انشاءالله موږ مو د ځان سره یو ځای شمارو دا اتحاد نه دی موږ مو بیخي دا غم او درد څه بل نه راښکارېږي دا خپل ښکارېږي خدای مو تل آباد لره خدای مو خوشحال لره او د دې ځای نه اخري مطالبه ریاست ته زموږ دغه وي چې دا احسان الله احسان ورسره نور چې څومره دس خلک دي د هغو مزید یې مسا تاستي دوی ته سخت نه سخت سزا ورکا او داسې یو سټیج جوړ کا پیګي باندې مخامخ ورته سناو کا چې دغه سزا ده او ورسره د دوی مندې پلارونو سره هر وخت ناسته یې وکړه خو د دوی د کانوینس کولو دپاره نه ځان کانوینس کړه چې څه راته وایي او سره نه غواړي دوی مه مینټلي ټرچر کوه د دوی په مختلفو طریقو باندې ذهني علاجونه مه کوه چې دا د اعتصاب ناره یې تېره شي خدای مو خوشحال لره خدای مو آباد لره هره ورځ هر ځای شي موږ ستاسو نه لرې نه یو کله هم چې رابطه وشي د ای پی ایس شهدا فورم بله موږ غوښتي یو والله چې ډېرې کلکې ورځې وي هم موږ به ځانونه درته رسوو او الله مو تل آباد لري الله دې د قام آباد لري الله دې د وطن آباد لري الله دې د قام او وطن مزید د آفاتو نه مزید د تکلیفاتو نه مزید د خوشینیو نه د غمونو نه د دغې نه دې الله دا قام وساتي الله موږ تا هم سه یو په دې دنیا کښې د پښتون قام هېڅوک خپل نه دي پاتې شوي موږ سترګې ډاتې دي تر ټولو ډېر منځونه موږ کوو تر ټولو ډېر عبادت موږ کوو یار ده مزید که دا امتحان وي هم دا امتحان څومره چې موږ هغه ووباس نور موږ د دې امتحان همتی وباسې خدای ته موږ مونږ کامیاب کړي الله پاک دې موږ ته د الله پاک لویه تحفه اتفاق اتحاد ته نصیب کړي خدای دې موږ د یو بل د پوهېدلو جذبه او سوچ او الفاظ او ذهنیت را نصیب کړي خدای دې د قام او وطن په خوشحالۍ شاد آبادي الله دې د ای پی ایس واقعې هر مجرم ته په دې دنیا داسې سزا ورکړي چې هغه د عبرت نشان جوړ شي اللهم صل على الله خدای دې زموږ آخره خاتمه ډېر په ننګ او په غیرت او په دا کلمه وکړي چې لا اله الا الله پسند کی جنگ کا پسند ہے الفا